ډاکټر صاحب دا پولې ستا دونه غټه جوړه کړې ده. مسله خو د پولې نه ده، ستا د خپلو د پانچو مسله د خورا ده کې نه ده. پر ما یې پوهېږم ښه وایې کنه ځوانه څه مسله ده؟ ډاکټر صاحب د مسلو خاړو غږ مه کوه، قدم په قدم را غورځېږم، دم را کې بیخي نشته، پوه شوې؟ خو داسې کار وکړه، یو لشل ډریپان راته وکړه، نور البیان ستنې پکې ولس ماتې کړه، یو درې پکې چې کوم دی سنگل بیان ماتې کړه، او یو دوه درې پکې چې کوم دی محمد امین ستنې ماتې کړه. بیخي را کې دم نشته ډاکټر صاحب، دقه دې را غورځېږم. ځوانه دا نور البیان خو نیورو بیان انجکشن شو. او جاو دا بلې خو سنگو بیان شوې. او جاو خو دا څه چې دا کوم محمد امین یادې دا کپنی دې نیکه جوړه کړې ده. نه ډاکټر صاحب، دره تا پوره ډاکټر کړي کنه، هغه بیا کور کې جوړې کړې. نو څه وایې منو؟ او دا الګه خدای دې بي خونه به زما ته کوبل مين ښکار. دا دقه دقه کړنګ تر روزو ډېر زیات ځپلې م پټې مې کمزوري دي، هم دقه به کو در سلور ماتې کا ستام پټې کمزوري. او یا ها ته کو سم سانډا یاله په پمپا په پپا ونه دي هندو مسلمانې. نو بس روزې څه خونه کیږي کنه ډاکټر؟ ها او نو لږه څه مسله ده؟ نو څه مسله لږه غلې ده کمزورې؟ دا خو د ډریپونو مسله و کمزوري ده کنه. خو ما ته اوس کوم دی د روزې کې د ګردو شکایت سٹارټ شوی ډاکټر، لکه په دې سړم دړي او په دې سړم دړي. نو مزه خو دا مسله نه وکړه، بوزه کې نه ونه کنه، وبو مې سکري کنه. ها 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 ځوانه د ګردې د مسلې سره وګورو، الله به خیر کړي. خو د طاقت ډریپ خو د زوس نشم کولی. ولی اوس روزه ده، په دې روزه ماتې ګوره کمزورتیا لکه دا معنی نه لري په روزه کې. صحیح ده، دا الله پاک را لېږلی دی پر تاسو ځان معنی لکه سخته تیره کوي. نو مهرباني وکړه صرف د ګردو علاج بدل اوس وکړه، خو طاقت ډریپ نه اوس واوړه په لحاظ. ډاکټر صاحب نو څنګه نه کېږي اوس په دلته کې را پرې وځم؟ نو دلته کې ته مرګ ته نه ګورې کنه. نو انسان ولته کې را غورځي کو تاسو به ته ډریپ نه کوي نو کدا خو صدا خو خبر نه شو کنه. خدای شته کم مړ شي د پښو ساري د پقدار باندې کېنه. خدای ډاکټر ابا چې دا غنی د ګردو دا مسله را ل حل ک بس. ها دا دې ډېر تنګې ما مزه ته ټیسټونه لیکم کنه، ټیسټونه بارو کې دا ګردې مې لګي معلومې کوزه کوي ته بوزه کړه ته مسله نه یې کنه، به روز نه یال ته نه کنه، اوس په پته دبا ور چالو یې کنه، اوس په پته ول خیر دې. سبحانه سبحانه جی سر د څه کارو کړه دی بارته ته بوزه وینم ته واخلا او ته شو میته دو ټیسټ مولا وک چې پته ولګی چې ګردو کې مسله شته کنه. ها ټیک سر دا وشه ځوانه. سن نمونی راځي تی دې تانی ته وګوره، تی دې ونی ته وګوره، کمزورې مې خدای دې داوود سر میراد. مړه دا ته ستین د کو نه بوتله. نو ډاکټر کمزوري ده کنه، تا ته خو زم چې ډریپان وخې جو ډریپ نه چې سر وخې جو. ایو دې ما کړه کوي خورم. نه ډاکټر اوپر اته ویلا سزا دې کا کاغذ نه خورم. خو بدرته زادې کا ډاکټر صاحب جوړ ګردو کې لا خشته خا. شکر الحمدلله ګردی دي داسې صفا دي داسې لکه څنګه چې دا مخو کې صفا ده. اخ تا خو ډېر بد شو. ته خو دې دي و څنګه بد شو؟ خلکو چې زما ټیسټونه صفا را شو ته بد شو. نو هلته روزو ته نه ګوري ډاکټر صاحب، روزو په سره ده کنه. خو دې کار وکا د دغه سپور خټې نه پوهېدو دا ټیسټونه یا په خپل وکا او یا په دې ټي وي په خپل وګور. ډېر خلک ته مکه ولاکه دماغ دراله ګورم مکمل خراب کړ. خو ټیک ټاک خو زه ورک شزه وزه. نه نه ډاکټر صاحب په دې الګ باندې زما اعتبار نو هغه دا خېټه د سړی نه و دې ټي وي باندې وګور ډاکټر صاحب کنه. په دې ټي وي باندې وګورم چې دا باندې د خپل میګم مخکې شو.
بیٹا اوپر سوا ڈاکٹر صاحب تا اس تک نہ لکیا ڈاکٹر تکنیک گما اولے کچھ تکنیک گما ڈاکٹر دا دا زنه دی دیزی که ما ته غټه بکور اخګاری ښا بکور نه د خپل دا دا پیرسک میلاد کړه پوخته یې غالو کې دی را پاسه ها دنګر د خپل میسج او دیو نه کیږي ځوان داسې حساب دی چې ګوردې دې مکمل سپا دي یو پیسه د یو زره مسلم پکې نشته اوفو بیا ونه شو یار ته وګوره کنه ته دونه پکې خو لږ څه دغه وکاټي وي دا رپورټ ته بیا وګوره دارې ته مو ته وګوره هر څه دې سپا دي ټیسټونه هم دې سپا دي الټراساؤنډ هم دې سپا دي صرف روزې ته دې چل جوړ کړی نه نه لږ لخه خو به پکې نه وي لږه لږه زه درته وایم مسله پکې نشته ته وایې مسله پکې شته پکې کنه نو شته پکې چې نه پکې ما به ته څه ویلې وې کنه زما په دې ځای باندې ته کښېنه ته ډاکټر شو زه به دغلته مریض شم ډاکټر صاحب ته کښېنه ته لږه سړه وخوره ګوره ته چې ماله پکې لږه شګه مولي کې کنه نو زه به هلته کې دا کاغذ مفتي صاحب ته کښېږدم او زه به په لیول ته برابر شم نو اوبه به ما ته سټارټ شي الله دې داسې زړه وچو څنګه چې دې ماله به دې روژه کې دا زړه وچو خدای دې غرق نه کړه که زه درته وایم چې ګنجایش پکې نه کېږي ټیک ټاک یو طاقه شوې ما ته ولیکه او ولیکه نو لیکې به خود زه چې تا هلته کې پیس در کوم لکشمي دې در کوم ما ماله به ټیسټونه کې ماله پکې شګه کرلې کې ها لکشمي راکې ها هلکه یو ټیسټ رایا چې جوګار پکې بالکل برابرۍ کیستا بس دقه دقه گنجائش پکې لګ را ولا ان شاء الله به دا شي شي مفتي صاحب ته ما زما گنجائش بیا وخه او کور کې چې مطلب غوړ لا غوړ کې کنه بیغه ماشا و درې غلګ ټیسټ لنه زو مخ کې نه نه دا لزه ایکس رې کوم دلته ها دې دا ډیجیټل ایکس رې وای او کې دا خیر دې ساده به زه در ولې کوم ځا او دې ټیټ چلایګ ها او ډاکټر صاحب شګه را نه ها نه نه کانی به وسوینه کانی ها ها سبحان الله ور کولاو کا سبحان او کنه ور کولاو که کنه چرناش ډاکټر صاحب ته کانی کار شي ښه او نو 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 دا دا سټ وتا غم خدای غره نکړي نسوار نه لکه چې یار نه ایو اساقو ایو مهیر بونیره لکه څنګه هیڅ خبره نه ده مګوره دیتا ټوټل د میاشتې په حساب 27 روزې پاتې شو دومره نه دي 27 روزې پاتې شوې خو زما به خیر سره ګوره سارم ګوره می غلطه سوټه کړې ده چې ګوتې ډېر د باده راډ کې کړې دي له سم خو زوا دا ظالمه لاچی ولا نه سوار دي دوستي لانه مې راوړې شو لوبه ګوتې ده اله یار خدای نه سوار دي مې کو سوټه د مړو سوټه دی خو یو شان کې لکه پرخ دومره نشته دی خیر کنه ولې نشته سوټه چې کم دی خلک ډیرانو نه ترتی دا چې کم دی سړی خلک کې دي نو بس خیر مثال خو یو شو او دا ګروتونه نه کدا سکی دا خوراته ډیر عقل من نسواری ویلی منیرا بچو سین ته ویلی کو ها بچو سین راته ویلی وی چې کله روجې خوله کې نسوار نشکدلې وېده ګوتو دا ترخونه نه دی ها دا زه ګروتونه او دا ګروتونه وېده کې کدا بس وی تا به دا قنا شامل اوی لکه چې کیا چولې لکه تا اوس نشه مل او شوی دا ډیر فول نشکیم نشکی ها واو دې دې غرق نکړای کا د دې نسوارو سره د دې سره روزه مکروه کیږي خدای دې غرق نکړي کوم میلو چې دا نسوار نو ما خو نه دی چولې کنه نو چې تا نه دی چولې سکون خو ته ملاویږي کنه سکون خو ملاویږي به شک چې سکون ملاویږي لری کا لری کنه خدای شته خطر لګي سر ته را بغو ما کوم نه رار څه کوه خو ګورې دې نسوار خبره ما کوه کنه نسوار مبارک نه کوم سره دې مخوک مبارک کوم دې خطر لدا مخوک وامه میلو چې دومره باندې زوره وردی په دې روزه کې پریدو دا روزه خو ساز برخه خو له مقدره نسواریانو لپاره هر څه به کې مونېره خو ګر نسوار باره کې باندې چې روزه کې پریدو نسوار قطن نشم پری خوده تا پری خوده شم د لا رسید نیسه او نسوار نشم پری خوده پس لري تو پوه شم مړه ها ما پری خوده شي نسوار نشي پری نشم قطن نشم زبا سيد ده نه لاړم ها او نو Ha ha ha!